अगर यह वे सॉफ्टवेयर में अपडेट कर हुआ ये माँ वे वायमा माँ वे सॉफ्टवेयर चे अपडेट करी न दी मुला दल द बुनियाद न अपडेट करी दी तवज्जो तचे पैदाश हुई आवाज दी द पिशुकानो पर शांति उवा उवा दा चल दिखाओ तचे पैदाश भी खीरना तचे पैदाश में ता चगे वाले आवाज दे द पिशुकानो पर शांति दी मुला दला पयाव वक्त के आजान को पबल वक्त के दरला इकामत को पर इब्तिदा की में दला सॉफ्टवेयर अपडेट करे थे ताता आजान मुला करे दे इकामत दरता मुला करे दे और कलिमा दरता मुला वेली अवनंती तमा मजो सरी निकाह दला मुला तड़ली दा समरा सुर के बार रोजे ब्रितुन लदे कोंडा वर कड़ी दा खुशाले पजान पोईगे न चौंके दा वाद मौजूदा दा खुशाले मौजूदा दा जड़ा मौजूदा दा वीर बराता न केवे जाड़े बना खदा खुशाले मौजूदा और दा चाची वदुर नदी कड़ी और दा दल तनास्ती और दा तशपानी की दा ख्वार ये खुलीनी वली दी तो गोरा दा दे खाल को तवज्जो वारम तवज्जो शता जुड़म कीगी वादत दा चाचा जुड़ कीगी दा चा जुड़ कीगी यो वे माँ कर दिम कीदी शे द्वे में तदी कीगी बल वे जमा द्वदी माँ कीदी शे द्रे में तर खदे जुड़ कीगी खो प्रीति दी वर्तना बहरहाल पनिका के हुरूफ सलूर दी सूदी जरवाए का न सूदी जागनीमा चे जब बयान कम तासु बरा ता चप नासी जब जानम खली कम तासु नबा पूरा खलौ बासम और पर मैदान कारजार की विनी उखलो तम तैयारो में इंशाअल्लाह बहरहाल निकाह के सु हुरूफ दी नून काफ अलिफ और हा सु हुरूफ दी पर निकाह के हुरूफ सलूर दी आसमानी किताबुना सलूर दी मुकर्रब फरिश्ते सलूर दी मसलकुना शाफी मालिकी हंबली हनफी सलूर दी द तसव्वुफ तरीकत सिलसिले कादरिया चिश्तिया सहरवर्दिया नक्शबंदिया सलूर दी जनाजी मुंस की तकबीरना सलूर दी द पैगंबर यारान सलूर दी मुकर्रब फरिश्ते सलूर दी सिमतुना मौसमुना सलूर दी माजिगर मख के जमा बयान मुबारक जय बयान ओक आगे न बस जमा बयान शेख कासम से तशरीफ फरमाओ माँ ब्या सलूर वे यो काका पासिद वे दाम हुआ अच्छे वदुनम सलूर दी मैं चलो मसना सुलासा व रुबा वदुना जवाब चे चारा कदी लाया हमने देखड़ी जवाब चे माशाअल्लाह शुक्र दे अल्लाह दे वर दगा दो नूर तम वर टिंका बहरहाल वदुना यारी के मद शरीयत मसला वदुना आवाज न राखीजिए मौलाना साहब जमा चे सुना ख्याल दस्ता से पदी कली की पखबर बांधे लॉकडाउन दी दा लॉकडाउन में पड़ूं भी जलवावरी दा लॉकडाउन सबर के लिए हेरबल रवान दी आगे ना खबर ये माते दा खबर अपरेदे के न परेदे मैं नहीं परे विदन न की मैं खबर इदन न सुमरा मसीबी रोजा में मां तकड़ा ताराए में उकड़े चा फ्रूट रोड़ो चा बोतल रोड़ो यो डोंगा रागला मैं जोड़बा मेरा पसी रोड़ा डोंगाना में सर लड़क लुगे थे वो खतो खुशबू शुरोशवा उसके मेवा कोपरा पड़ता वचो में कत हलवा वा पजड़ाम शुमा पखंदाम मैं रबा देर गैरती जाते मुला पसी हलवा जेल तमरा वली गला देर गैरती जाते मरा हलवा गाने पके मिलावेगी वो मुआर खता करे हलवा गाने होया पर जुमात के हलवा खोया पर जेल के खोरा तवज्जो जुमात के प्रीदा अलता हो से पैसे न गलतम प्रीदा कि जेल के प्राती हुकूमत सर सुमरा मुद्दा जेल की खुराक बराकी दा पर हुकूमत बाने लाजिम दी कना कैदियान इखबल तैयारी सो की वर कई बहरहाल वदुना तावादा कड़ी वदुना पनिका के हुरूफ आसमानी किताबुना मुकर्रब फरिश्ते पहला पुरसत के तबलीग के म्याश्ते पनिका के सलूर हुरूफ दी दा चाचा वादत तजुड़ की गिलेगा तवज्जो वारम डबल तवज्जो सगवारमा टूल वे सुभान अल्लाह पहुंचत वाज वे सुभान अल्लाह चाचा ची सुभान अल्लाह विदा कीने ता सुभान अल्लाह नो बेली गजर दिकम केना तवज्जो
په نکاح کې حروف پہلا حرف نون دی نون کی اشاره نان اور ډیره دلچسپ موضوع ده خو تاسو توجه کړئ پہلا حرف نون دی نون کی اشاره نان اور نفقه ته ده نو د ښځې نان نفقه په خاوند باندې واجب ده هغه سړی به نکاح کوي چې د ښځې نان نفقه پوره کولی شي هسې ټوپونه مه وه چې ما لم واده وکړه دوسرا حرف کاف دی کاف کی اشاره خو یو علما کف یادوي څه یادوي تاسو کوئ خو په یو ځای راوړه مړه راکړه بس مان را زر زر مان توجه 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 شته توجه زه به یې دنه په زورم غواړم او ښه په نره به یې غواړم او د هغې وجه دا ده حاجي صاحب ستا ما ته توجه ده دوو ښځو والا ما ته متوجه شي یا الله شکر دی چې رڼا مې ولیده چمک مې ولیده پړک مې ولیده یا الله شکر توجه دا کفر نه دی که په ناتخوان چا پیسې وشي نیم مولا خطره ایمان مړه نیم مولا یادوم حکیم نه یادوم ویښ کښېنه ګوره توجه زه غواړم ګورې ته به ترپل توجه توجه دا بعضې مولیان به راپسې هله په ناتخوان یې پیسې وشي هلته ړوند وي چې په ډمانو یې ویشتې هلته ړوند وي په ډمانو چې پیسې ولي اوس ما له موضوع تاسو منځ شروع کوئ که نه صبر په ډمانو چې پیسې ولي چا دا ونه چې کفر وشه خو که په ناتخوان یا په مولا چا په او کفر کښېنه مړ د مولا بچیا ته چا مولا کړي مولیان صرف دیوبندیان دي بهرحال توجه په ډمانو چې پیسې ولي که نه په پټو سترګو په جوړاګانو شریعت اسلام یاد نه خو که سار امام صاحب نکاح تړي نو د واده د هلک پلار به واسکټ داسې کي د نکاح پیسې څومره دي دلته څومره د نکاح پیسې 500 د نکاح پیسې 500 دي لا حول ولا قوه په دې خو پیکچ هم نه کېږي هغه پیکچ هم په 599 دی پیک په ټول واده کې په ډمانو اجراګانو پیسې ویشتي دې کرالي ویشتي سنو دا خو ګوره د ګپ شپ موضوع د کولو میدان کې ګپ شپ به لګو ټیک ده خو دیوبندیان یو عادت نه مجبوره حصه عادتونه به کوو ټیک ده په ډمانو پیسې ونیسي یاد نه خو چې سار امام صاحب نکاح تړي د واده لږ به 500 روپۍ به پلار د واسکټ نه وباسي به چې استاد جي دا واخله خو په نکاح پیسې ښه نه وي ښه دنه اوس مفتي اعظم پاکستان جوړ شو په ډمانو چې دي شیندلې پوښتونه هغه ټایم خو یې دا نه وي چې ښه نه وي خو چې د مولا جیب ته ځي چوې چې د مولا جیب ته ځي درد شي مولا که په بي ام ډبلیو کې وګرځېده مولا که په پیجارو کې وګرځېده مولا که ښه لباس واخیست چې د کم مسجد امام لباس کمزوری و جانماز یې زوړ و د مقتدي کپړې ښې وې مقتدي ته جانماز نه وی پروتو د دغه مقتدي امام پسې مونځ مکروه دی د دغه مقتدي امام پسې مونځ مکروه دی ستا مونځ د کارهایت نه ډک دی چې ته ځان ته خان ملک او بعضې خو جوماتونو کې ځان پسې انتقال کړي داسې مخصوص ځای یې اغوستی یو کاکا وره وختې به راتلل ته به ودرېده یو مېلمه راغلی و دغه کاکا په ځای ناست و اوچتېږي را خلاصېږي اوچتېږي من خدایه د جمعې ورځ راولي چې زه مورچې ته وخېجم اوچتېږي را خلاصېږي اوچتېږي چې د جمعې ورځ راغله راکړه دا انقلابي رومال ته صبر کښېنه چې د جمعې ورځ راغله ما چې دا ما ته به ویل چې دا کوم سړي ځان له ځایونه په جومات کې خاص کړي دي چا سره سټام شته چا سره انتقال شته ما دا تا پسې انتقال چې زما په ځای ودرېد زما په ځای ودرېد ما ته دې سټام وښایه ته کوم ځای ولاړې خیره نه شریعت مسله خو دا ده چې امام فرض وکړي نو امام به په خپله مسله لږ به وخوځېږي څه به شي او کوي داسې که نه کوي ویښ کښېنه غواړې بیا څه بل څه ونه کوي توجه دې لپاره کله یو ځای مونځ کو په مسجد کې کله بل ځای کو کله یو ځای کله بل ځای چې دا ټوله ځمکه در باندې ګواهي وکړي ځان پسې ځایونه خاص کوی ما او چې کم کاکا کم ماما وي مال نمبر راکې کني ما ورپسې پوزه اول په شب قدر کې جمعات کې مولانا صاحب جمعې خطبه له جمعې بیان میکاو اوس می تقریر شروع کو نو د میلمنو خلک خیال ساتي چرته غړې باغ خپل ترتیب برابر کړو مال आवाज راکوي ټیم پوره دی
ما سره څوک خبره ما ته چې ټیم پوره دی ما پیل بدی وي ما مونږ د غلام غوث هزاروي بچیو ما ته څنګه چې ټیم پوره دی ما په دې لوډ سپیکر کې ما چې ټیم دی پوره شي بیا به د جنازه کوم زه لاړم امام ما ته وایي مفتي صاحب الله د سره ډېر ښه وکړي خو دته دا زوړ عادت دی بس زر به ګړی ته ګورو ټیم پوره دی ما بیا وایي د هغې نه پسې بیا چېرته آواز نه دی کړی چې ټیم پوره دی توجه پہلا حرف نون دے دویم حرف کاف دی کاف کی اشارہ دا لب وعدہ کڑی کم دی وعدہ کڑی وعدہ دا چا دی مالا با وعدہ کڑی راولے دا چی مس مردان راغلی بیا والا پا غیق کی ناس دی مالا وعدہ کڑی دلتا کی نوے راولے وعدہ کڑی دلتا راولے دا دمرا کسا دے ستا جوڑا کڑی نشتا درود شریف دوا کے اللہم صلی اللہ محمد دوا کوما بس کومے ولی شام ٹونگانی دوا نہ منے دسے خلق رو دوا نہ منے توجہ یو کسرہ پر چاراوز ہوئی دی دا سارا بحث کئی سکی میں بحثون مناظرو دا پر یوز مری پا پیخور کے پروت تکن ما زه چلو رای واس ما زمونږ هم د دیوبند بچی ما ته ګوره څه بحث کوي پهله به هغه سړی ګورې مولوي صاحب چا سره بحث مناظره نه کوي پهله به یې تلي چې ستا علم د هغې علم برابر وي تا هم بخاري ویلي چې هغه هم بخاري ویلي کوالیفیکیشن لیاقت قابلیت اهلیت صلاحیت به ګورې راغی ما ته ته خپله ووایه تا سپیشلایزیشن کړی تخصص فی القضا فی الفقه دې کړي ده څه دې کړي ما ته وایي چې دلته یو کرسی ولا سکی دی دیزه تاسو دا کرسی ډیره کلکی قدرتی کار دی کرسی چې چاته ملو د بیا پرې خودو ته تیار نه دی تیار چې چام کرسی یو ځل لاندې کړ لم شین ش پرې خودو ته تیار نه دی دا کرسی تاسو شوي خو د پروګرام پورې کور ته به نوړي توجه څه خبره وکول وای باس کو ما غته استاسو کوالیفیکیشن ما ته چې ایجوکیټډ ما غم مکه ان شاء الله زم ګریجویټ یم ما سویل غواړي وې مړی مام پسې روان یا چا پسې څوک یادو مړ دی وې مړی مام پسې روان دي ما او ژوندي امامان نه منې دا دلته امامان شته که نشته دا چې موږ ورپسې لمونځ کوو دا مړي دي منو یا که نه منو وی مړ امام پسې روان یې ما څوک مړ دی وی امام اعظم امام ابو حنیفه مړ دی ما چا وي چې مړ دی ته پاسه یو کس ودرېږه چې ګازر یې کم چا وي چې مړ دی سنو امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د سالن کې خوراک کې روټۍ کې غوښه کې زخر ورکړی شو زخر د وجې موت واقع شو په زخرو سره چې مړ شي دا شهید دی او قرآن د شهید باره کې بل احیاء شهید ژوندی دی زمونږ امام صاحب ژوندی دی فبهت الذي كفر بیا چل نه ورته دیو جنا دویم حرف کاف دی په نکاح کې دویم حرف کاف کی اشاره کسوتن لباس کلاس کپڑی کالی څوک ته کالی وي څوک ته کپڑی وي څوک ته جامې وي دا جمعه په جمعه چې څوک بدلی دی وته جامې وي او دا خاري ورنی دوی ته کپڑے څوک چې معمولی کړپ پکې وشه دی یې زر بدلی او څوک ته کالی وي دا کال په کال بدلی بہرحال کاف کی اشارہ کسوتن لباس تدا او د ضرورت مطابق لباس د خزی دا په خاون واجب دی کم لباس ما یو قید لګو ټول وای کم لباس کم لباس توجه مستورات اوري زه شکر دی چې کله درته شمال بل سوټ راوړه هغه دی چې یو قسم کپړو کې یو محفل مجلس ته لاړ شي کنه بیا دوباره غزنانه چې الته هغه کپړو کې نزي وي دا خزي وای چې جوړ د دې نور جامې کپړې نشته دي هغه بعد کې دا سوټه چولې دې کې نو دا د شرم د وجه نزي د سیده طیبه طاهره عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها په یو جوړه جامو کې د اتیاو صحابیاتو جنکو واده شوه دي سبحان الله اتیاو ستاسو په خبر کې سوټ ملاويږي په 1 लाख باندې د واده د شپې سوټ ملاويږي په سو 1 लाख په 2 लाख 3 लाख خچ صرف د واده شپې د پر پکاره ملاويږي نو اندر شهر بازار کې په 60000 روپے صرف یو شپې د پر پکاره ملاويږي په 60000 تا ته وای چې مال بل سوټ راوړه هغه سوټ یې لیدلې هغه کې لیدلې ما
मुफ्ती सरदार ना पत्तवज्जो सरा मुफ्त फार्मूला वाखला कल दरते माला बल सूट रवड़ा सूट खलकू लिदले दे तो वर्ता संगे ची सूट लिदले दासे तम लिदले समझने वाले समझते हैं वला किल तकबीह इशारा वल कमसल कुतकुन वला वड़ द्रेम हर्फ अलिफ दे द्रेम हर्फ अलिफ की इशारा उल पत्तदा पनिका सरा उल पत राजी बोलो पनिका सरा बस मुख्तसर वन तासुल खूब दर्जी ताजुद लो पासे सलोरम हर्फ काप दे के सलोरम हर्फ हादा हा की इशारा हा हलवाम द खाना शुरू की हा की इशारा हलावत पनिका सरा हलावत राजी पनिका सरा लज्जत राजी पनिका सरा मज़ा राजी पनिका सरा ख्वंद राजी पनिका सरा सुरूर राजी पनिका सरा मज़ा राजी पनिका सरा लज्जत राजी कुरान अजीम व शान पदरे मौकों की दो सुकून तस्किरा खरीदा पहला मौका दा मकाम अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब दा अल्लाह पर जिक्र के सुकून दे द्वेम नंबर दा अशपचरा खुरशी व जअल लैला सकनन पशपा के सुकून दे द्वेम नंबर निकाह दे उकड़ा पनिका सरा यो ज़नाना निज़दोश तातरा निज़दोशवा रब ने कुरान में फरमाया ले तस्कुनु इलैहा ताकि इसके जरिए सुकून हासिल कर सको न तो सुकून लार द निकाह लारदा पनिका सरा सुकून राजी पनिका सरा राहत राजी पनिका सरा मज़ा राजी पनिका सरा लज्जत राजी बया सिर्फ इशारा दरकोम द निकाह न इलावा कि चाबला लार इख्तियार कला आगे की मज़ा चपकेगा मकनी बला पतवा लोगों में निकाह ने चाबल लार इख्तियार करा समझने वाले समझते हैं भागे की मजा निकाह ने चाबल तरीका बान खपल जान शहवत पूरा कहो भागे की मजा भागे की लज्जत भागे के ख्वंद सुखरूब शु निकाह उशवा यो इस्लामी तालीमात थी और यो अंग्रेजी तालीमात थी समझ एजुकेटेड हजरत वारम इस्लाम वी लव आफ्टर मैरिज बुनियाद